अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स नन چې کوم دین تاسو ته ایکسپلین کوم اسید او بیسز او سره سالت چې کوم دین تاسو ته په بل ویډیو کې ډیسکس کوم نن چې کوم دین تاسو ته ایکسپلین کوم اسید نو راځو فرست ون اسید طرف ته بیس ته به ایکسپلین کوم اسید چې کوم دین موږ سره دا د ورلدز اسیدس نه راغلي دي او چې د هغې مطلب اسیدس نه راغلي او چې هغه مطلب د شور او شور ویلی شي ترش ذایقې ته مطلب هر هغه څیز چې د هغې ذایقه موږ سره وي ترش نو هغه اسید دي لکه اګزامپل زه لیمن واخلم لکه رنګې نور ما سره ډېر زیات پراډکټ کیدی شي چې د هغې تاسو وګورئ د هغې ټیسټ موږ سره دی شور نو دا ټول اسید دي دغه رنګې موږ سره یو پی ایچ ټیسټ دی په دې باندې موږ دا معلومولی شي چې دا سلیوشن موږ سره اسیډک دی که بیسک نو چې کله بلو لیټمس پیپر موږ سره ریډ شي نو دا سلیوشن موږ سره دی اسیډک نو دغه رنګې موږ سره اسید چې کوم دی نو په ټو ټایپس دي یو ته موږ ویلی شو نیچرل اسید بل ته موږ ویلی شو منرل اسید نو نیچرل اسید هغه اسید دی چې دا قدرتي طور باندې موجود دي لکه زه واخلم چې داسې فروټس دي چې هغې کې موږ سره ذایقې ترش ده نو هغې کې نیچرل اسید دي دغه رنګې دې ته بل نوم وایو ارګینک اسید نو ارګینک اسید دا نیچرل اسید دي دغه رنګې موږ وایو لیمن سټرابري دې کې ټول موږ سره سټرس فروټ دي او په دې کې موږ سره سټریک اسید دی نو هر هغه څیز چې د هغې ذایقه موږ سره ترشي نو هغه موږ سره اسید دی چې قدرتي طور باندې وي نو هغه موږ سره نیچرل اسید دی اوس راځو چې کوم دی نو بیس طرف ته سوري منرل اسید نو دې ته انارګینک اسید وایي دا مین میډ دي لکه زه وایلم چې HNO3 نایټریک اسید دا انسان جوړ کړي دي سیده اوس راځو بیس طرف ته بیس چې کوم دی نو د هغې الټا هر هغه څیز چې د هغې ذایقه موږ سره وي بیټر نو هغه موږ سره څه وي بیس وي لکه اګزامپل زه وایلم ګرین ټي ټیک شو دا ټول چې کوم دی نو موږ سره د دې ټیسټ چې کوم دی نو بیټر دی او بل پی ایچ سلیوشن چې کوم دی نو کله ریډ موږ سره بلو شي نو دا موږ سره څه دی بیسز دي یعنی زه وایلم واشنګ سوډا دا ټول چې کوم دی نو موږ سره بیس دي د کرنګي لایم کیلشیم اکساید دا ټول موږ سره څه دي بیس